Hello and welcome to my channel Econ Academy. This video is on Pashto. You can watch its English and Urdu version from the link given below in the description. Assalamu alaikum markuru. په دې ویډیو کې به تاسو څخه هم چې موږ OLS یا ورته ریګریشن هم چې وایي موږ هغه څنګه اسټیمیټ کوو او څنګه انټرپریټ کوو. دې لپاره ټول کې اول تاسو زما چینل کو سپورټ چینل سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ او لایک بٹن وهئ راوښ موږ ټول کې اول ایویوز ته په دې کې موږ OLS estimation د لپاره ټول کې اول موږ ډیپندنت ویریبل سلیکټ کو او نه پس موږ ټول انډیپندنت ویریبلز ون بای ون select کو کنټرول بٹن موږ پریس نیولې او رائټ کلیک کو اوپن ایز ایکویشن ته ولاړ شو. یګه تاسو کته چې دا جی ډی پی ان چې دا ډیپندنت ویریبل دی او دا نور ټول انډیپندنت ویریبلز دي او دا انټرسپټ ټرم دی. میتھډ به موږ OLS یا ریګریشن لپاره به موږ LS ډیش لیست سکویر استعمالو او سیمپل خپل مرزه په مطابق به موږ پکې واچو. اول نام کې ونی موږ به اوکے کلیک کو. دا موږ سره کوم ټیبل راغو دا موږ سره د OLS یا د ریګریشن آوټپوټ دی دا به موږ انټرپریټ کوو چې دا موږ څنګه انټرپریټ کوو. تاسو چلی زده کو چې دا OLS به څنګه اسټیمیټ کیږي یا ریګریشن به څنګه اسټیمیټ کیږي. دا LS ډیش لیست سکویر باندې موږ ریګریشن اسټیمیټ کوو او عین پاس او زه تاسو ته ښیم چې دا موږ څنګه انټرپریټ کوو. په دې کې موږ یو څو شیان انټرپریټ کوو. یو دا پروبابیلیټي انټرپریټ کوو، یو به ټي سټیټس انټرپریټ کوو، کوفیشینټس به انټرپریټ کوو، آر سکویر ایڈجسټډ آر سکویر به انټرپریټ کوو، the probability of f stats به interpret کوو او ډربن واټسن stats interpret کوو. تاسو کته چې د ډیپندنت ویریبل دا د میتھډ ls dash least square دی او include number of observation هم دی کې تاسو کته شي. دا ټول چې دی موږ سره انډیپندنت ویریبلز دي او دا موږ سره انټرسپټ هم دی. دا probability به موږ ګورو که دا 0.05 یا 5% ماته وي. که 0.05 نه دا probability کم وي نو موږ به وایو چې دا ویریبل سیګنیفیکنټ دی. که دا 0.05 وي یا 0.05 نه زیات وي نو موږ به وایو چې دا ویریبل انسیګنیفیکنټ دی. په دې کې تاسو کتلی شئ چې اولنی ویریبل سیګنیفیکنټ دی، دویم سیګنیفیکنټ دی، دریم سیګنیفیکنټ دی، څلورم او پنځم. تاسو کتلی شئ دا ټول ویریبلز په دې کې سیګنیفیکنټ دي. دې کې دا ده چې دا پروبابیلیټي ویلیو که چېرته 0.05 یا ورته 5% هم وي که د هغې نه کم وي نو دا ویریبل به سیګنیفیکنټ وي، ادروایز به دا انسیګنیفیکنټ وي. که 5 یا 5 نه زیات وي یا 0.05% وي یا 5% نه زیات وي یا 0.05 وي نو یا 0.05 نه زیات وي موږ وایو چې دا ویریبل انسیګنیفیکنټ دی. په دې کیس کې دا ټول 0.05 یا 5% هم ورته وي نو د هغې نه کم دي نو موږ وایو چې دا ټول ویریبل سیګنیفیکنټ دی. دا سیګنیفیکنس موږ دوه شیانو نه معلوموو، یو پروبابیلیټي ده یو ټي سټیټس ده. دا ټي سټیټسټکس دا موږ ته سیګنیفیکنس ښیي او دې سره موږ سره یو اډیشنل دا ساین هم وي که دا ویریبل په د ډیپندنت ویریبل باندې پازیټیو امپیکټ غورځوي نو بیا موږ سره دی خوا پازیټیو ساین وي او که نیګیټیو امپیکټ غورځوي نو دا موږ سره نیګیټیو ساین وي. څنګه چې تاسو کتلی شئ دا امپورټس کې نیګیټیو ساین دی. ټي سټیټس د ټي سټیټس کې دا ده که موږ سره یو ویریبل وي هغه 2 د هغې ټي سټیټس 2 یا 2 نه زیات وي نو موږ به وایو چې دا ویریبل سیګنیفیکنټ دی. که 2 نه کم وي نو موږ به وایو چې دا انسیګنیفیکنټ دی. دې کې تاسو کتلی شئ دا ټول ویریبلز موږ سره 2 نه زیات دي. دا 2.9 دا موږ ابسولوټ ویلیو ابسولوټ فارم کې ګورو. ټي سټیټس به موږ ابسولوټ فارم کې ګورو. که ابسولوټ 2 نه دا ټي سټیټ زیات وي یا ابسولوټ 2 وي یا د هغې نه زیات وي نو موږ به وایو چې ویریبل سیګنیفیکنټ دی. کوفیشینټ موږ داسې انټرپریټ کوو. موږ به وایو دا اوس لیټ سپوز دا 0.54 دی. موږ به وایو که دا کنزمپشن ویریبل دی. که موږ به وایو که دا کنزمپشن 1% انکریز شي دا جی ډي پي به موږ سره 0.54% انکریز کیږي.
داسې دا ایکسپورټس دی موږ به ایکسپورټس 1% انکریز شي نو دا جی ډي پی چې هغه به موږ 0.67% انکریز کیږي دا گورنمنٹ سپینډینګ دی موږ به گورنمنٹ سپینډینګ 1% انکریز شي نو دا ډیپندنٹ ویریبل چې دی جی ډي پی گروث دا به موږ سره 2.23% انکریز کیږي داسې دا انویسټمنټ دی انویسټمنټ کیس کې موږ وکړو دا انویسټمنټ 1% انکریز شي نو جی ډي پی به 0.94% انکریز کیږي دلته موږ سره د امپورټس کیس لږ بدل دی د سره نیگیټیو ساين دی په کوفیشنټس کې به موږ سره دی خو پازیټیو نیگیټیو ګوري کو پازیټیو وی موږ به چې د یو انډیپندنٹ ویریبل انکریز کیدو سره به موږ ډیپندنٹ ویریبل انکریز کیږي خو که نیگیټیو ساين یې څنګه چې د امپورټس کې دی موږ د کیس کې موږ چې د انډیپندنٹ ویریبل انکریز کیدو سره به ډیپندنٹ ویریبل ډیکریز کیږي یا د independent variable decrease کېدو سبب dependent variable increase کیږي په دې کیس کې تاسو کته شي چې دا imports کې و موږ دا موږ imports 1% increase شي نو جی ډي پی به 0.44% decrease کیږي دا variable دا coefficient interpretation हो چې موږ به coefficient څنګه interpret کوو टी stats ما ویلې और probability ما शो को coefficient हम शो और r square adjusted r square the r square چې دی دا موږ د خی چې موږ به دا independent variables چې دي موږ independent variable دي دا sum of percent variation په dependent variable کې شو کوي دا موږ dependent variable دی دا r square موږ د خی چې موږ سره 99% variation دا independent variables چې کوم دي دا په dependent variable کې شو کوي نو دا موږ سره چې دا r square موږ سره almost 60% نه زیات وي نو مطلب موږ سره ښه ماډل دی په دې کیس کې دا موږ سره 99% دی موږ به پیپر کې لیکو چې r square is 99% یا r square is 0.99 probability of f stats چې دا موږ سره کله 0.05 نه کمی مطلب زموږ کوم ماډل جوړ کړی دا موږ سره significant دی دا t stat چې دا variable significance لپاره او دا f stats چې دا پورا ماډل significance لپاره چې موږ کوم equation جوړ کړی چې هغه significant دی کنه نو چې دا کله 0.05 یا 5% نه کمی نو موږ به و چې دا ماډل چې significant دی په دې کیس کې دا ماډل چې دی significant دی ځکه چې دا variable دا probability 0% دا یا 0 ده ډربن واټسن stats د ډربن واټسن stats نه موږ معلومو چې په دې ماډل کې auto correlation شته دی کنه یا ورته serial correlation وایي چې موږ دې ماډل کې serial correlation شته دی کنه د دې کې دا چې دا ډربن واټسن stats د 1.7 او 2.2 منځ کې یا 1.7 یا 2.2 یا د دې په منځ کې وي موږ سبا auto correlation په دې ماډل کې نه خو کچره دا ډربن واټسن 1.7 نه کمی یا 2.2 نه زیات وي نو موږ به چې دا په دې ماډل کې auto correlation دی په دې کیس کې موږ سره ډربن واټسن stats دی 1.09 دی چې هغه 1.7 نه کم دی نو په دې کیس کې موږ سره auto correlation شته دی auto correlation remove کول لپاره ما یو بل ویډیو جوړ کړی تاسو زما په چینل کې کته شي او دا لینک ما په ډسکرپشن کې ورکړی دی نو تاسو هغه تنم کته شي چې auto correlation څنګه remove کوم امید ده تاسو دا ویډیو باندې پوه شئ او تاسو نن چې موږ OLS interpretation او estimation وکړو امید ده تاسو پوه شئ او زما چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو لایک کړئ الله حافظ ملاوي بلی ویډیو